عزیزانو دا بیان نمخ کې یو دو خبره واوري. یو خبره دا ده چې قرآن کې دو آیات دي او د مسلمان دا آخرت دار و مدار په همغه خبرو دی چې کومې قرآن کې خدای پاک ویلي. تاسو ته خو پته نشته که نه د قبر نه راغلی یئ، نه د آخرت نه راغلی یئ، نه د قیامت نه راغلی یئ، نه د حساب کتاب نه راغلی یئ، هېڅ پته درته نشته. خو کا یقین هم وي او ایمان هم وي، نو په هغه وینا به وي چې کومه وینا خدای کړې ده، که نه په بل شي. قرآن کې دوه ځایه کې الله فرمایلی دي چې الف لام میم احسب الناس ان یترکو ان یقولو آمنا وهم لا یفتنون. الله فرمایي چې احسب الناس، آیا خلق دا گمان کوي، خلق دا گمان کوي ان یترکو چې دوی بخلاش. اوس اندازه کوئ لغونې، دلته سوچ وکئ. یو سړی ونیوه تاڼې ته یې بوتلو، کله کله تاسو به یې بوتلي او یو تاڼېدار تا ته ووایي چې ستا څه خیال دی چې ته بخلاش شي، یا یو مجسټریټ تا ته ووایي چې ستا څه خیال دی ته بخلاص شي. تاسو په ایمان لږ کې سوچ وکئ چې دغه وخت کې به ستا څه حال شي، ربه در نه بوټو ځي چې تاڼېدار ووایي چې ستا خیال څه دی ته بخلاص شي. ته بړه کې وایي چې خدای راستي چې د پانسای ګړګړي ته جوړ برابر کړه، چې د ټول کائنات مالک، د ټولې خدایي مالک هغه تا ته وایي چې احسب الناس ان یترکو، دا خلق دا ګمان کوي چې دوی بخلاص شي. ان یقولو آمنا، صرف په دې ټکي به دوی خلاص شي چې دوی دا وایي چې مونږ ایمان راوړی دی. وهم لا یفتنون، د دوی بیړی به په ګرداب کې ګیره نه وي او چکرې به یې نه وي والي، خالي په دې ټکي به دوی خلاص شي چې دوی وایي چې مونږ ایمان راوړی دی. حاشا وکالله، چرې نه، زه مسلمان یم او ما ایمان راوړی دی. الله وایي په دغې به نه خلاصېږي. د دې داسې مثال دی لکه ملا چې ستاسو نکاح تړي، نو په دغه وخت کې خلک ناست دي، نو مولیانو مجیبه غوندې دي، نو داسې غوږ کې ورته ووایي څه بنګ بنګ وکړي هغه وکیل سره، او بیا بنګ بنګ هغه هلک سره وکړي، او داسې سالال مرداري کړي او رخصتي. حالانکه نکاح د بنګ بنګ شی نه دی. نکاح به په مجلس عامه کې تړې، ټول خلق به ناست دي. اوس بله خبره ده چې تاسو څوک په وریجو اخته یي او څوک په ګډېدو اخته یي او ښځې پکې دوبړی غږوي او دلته نکاح کوي، نو ملا مړه کې خیال کوي چې خو د خرې نکاح دی، خر سره ځان ته خلاصوه. اصل مقصود به ذات شی چې دی په واده کې هم مجلس عقد دی او مجلس نکاح دی. نکاح تړي نو تا ته ووایي چې فلانی چې د فلانی لور ده، په دې نامه د هغه په کور کې بله لور نشته، دا په نکاح صحیح شرعي محمدي سره تا سره د دومره مهره قبوله کړې وه او قبوله دې کړه، نو ته جواب کې ووایې چې او ما قبوله کړې وه او قبوله مې کړه، دې ته نکاح وایي. تاسو څومره خلکو چې ودونه کړي دي، په دغه عقد نکاح کې دغه وخت کې ملا دا ویلي درته چې دا ښځه که بیماره شوه علاج دې هم قبول کړی، که د دې جامې نه وي هغه دې هم قبولې کړي، که د دې کور نو کور به هم ولالې. دا خبرې شوې دي چېرته ستاسو ودونو کې نه دي شوې. اوس ته چې واده وشو، کور به ولا جوړې، سبزي به ولا راوړې، جامې به ولا راوړې، که بیماره شي ډاکټر ته به بوځې، د هغې تمام ضروریات زندگی چې دی به ته پوره کړې، سرخی پاوډر به ولا راوړې، بس که نه راوړې بیا دې پرېږدي نه. تا هغه وخت کې دا نه شي ویلی چې ما خو دا ښځه قبوله کړې ده، نو د دې ضروریات خو ما نه دي قبول کړي، داسې ویلی شي ما خو ته قبوله کړې، ما خو پکې دا شرط نه کړی چې جامې به ولا کوم، روټۍ به راوړم، بل کار کوه، داسې ویلی شي. دغه مثال د دې دی، الله وایي په تس آمنا به نه خلاصېږي چې څو پورې دې د ایمان مقتضیات پوره کړي دي. ایمان څه ته وایي؟ ایمان وایي تصدیق ما جاء به النبی، پیغمبر چې کوم شی د الله نه راوړی دی په هغې یقین کول او تصدیق کول. نو چې په کوم شي یقین او تصدیق وکړي، نو به عملي طور اختیار کړي. ستاسو مونځ ته راغلي دا د ایمان تقاضا ده، زکات میاشت راغه دا د ایمان تقاضا ده، روژې میاشت راغه روژې نیسي دا د ایمان تقاضا ده، حج وخت راغه پیسې در سره شته دا د ایمان تقاضا ده، خوار غریب در ته راغی چې اوګی ما جیب کې دې خامار نه دی پروت، دا هم د ایمان تقاضا ده چې ولا څه ورکړه. دا ټول د ایمان مقتضیات. نو عزیزانو، یو خو به په تش آمنا نه خلاصېږي، ګوره دا یاد لرئ، دا ما خبره نه ده، دا قرآن ویلی ده، خدای ویلی. دویم آیات دا دی چې په دې محرم یا باروفات کې مونږ دا مولیان چې یو د کربلا قصې بیانو،
برافات کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم وفات وغیرہ وغیرہ دا بیانو دا خلک یو ری سو جاری سو سکی او زپ وینا کولو او تاسو پاورې دو په دې بکارو شي چې ما بیان وکړو او تا واورې ده نو کار به په دې وشي قران وای په دې کار نه کی بالکل نه تلک امه قد خلت لها ما کسبت الله وای چې دا وړاندې کوم خلق تیر شوی دي لها ما کسبت دې خلقو نه به کرامت هغه عمل وی چې کوم دوی کړی کوم عمل چې دوی په خپل کړی هغه به ورته کرامت دي او تاسو د پاره ولکم ما کسبتم تاسو د پاره به کرامت هغه شی وی چې کوم تاسو کړی اغي د پاره د اغي عمل ده او تاسو د پاره څه شه ده تاسو ولا تسالون عما كانوا يعملون الله فرمایي چې د اغي د عمل تپوس به تاسو نه کی امام حسین څومره بهادری کړی وا داغه تپوس به مونږ نه کی زمونږ په تپوسونو کې دا شک شامل نه ده بی بی زینب څومره بهادری کړی وا دا تپوس به زمونږ خزو نه کی دا شک پکې شامل نه په لسم محرم کیرونه والواگانه وغیرہ وغیرہ په خول چی دی دا یو د خزو رسم دی زمونږ په دې ملک ډیر رایج دی لکه پرون مال ته محرم پولیس خلک نه پرې خودل ته خزو چی دی ډولکی را ډولکی کا منګی راغستی و دیرې تتلی په مړو با چی په مړو با څه کوي امامان ته کی شهیدان شي خدای دې په تنا کو سټکوري کا امامان سور له سو کال او شو چې تګي شهیدان شي او بته دلته چې او په خپل مړی اچي امامان ته تګي پراته دا کوم عقل دی د دې بدبخ زه چې ورځ تیریږي د دې بازي خلکو په خبره مې ایمان مضبوطیږي چې وجی ته مې ویم ال خپه خپه هر وخت ویل استاد د سړي زامن ورک شونو خبرې چا سره سړي زامن نشي خزي یا خو لندرې دي د ترکو اس په غونډه واري منډې وای په سرکونو باندې پارمی سټیډیم کې او په نشترحال کې او په صدر روډ باندې مازیګر وګوره دا ترکای اس پیچې دي اواري منډې وای او یا چې دا کړتنې غونډې دي زمون پر کورونو کې چې ناستې دي په دې قهر اخته نو هر طرف نه تیار ده هغه کوم رڼا چې پیغمبر په دریش کال کې جوړ کړی و هغه رڼا ګل شو انشته اوس هر شی زبانی جمع خرج ده که اسلام دی او که دین دی او که مذهب دی او هر څه چې دي زبانی جمع خرج قسم په خدای دې دا واوري چې یو بل خبره مې ایمان ترازی چې یو بزرگ ته مې وایي چې ماته دا ادیره کې کشف وکړه چې دا یو مړی راته ښکاره شي یو قبر د شپې په لس بجې یو ادیرې ته راوویستم چې داسې مراقبه یې وکړه نو ماته ویې چې مړی خو درته خیم په قبر کې خو دې ادیره کې داسې مړی نشته چې ته یې وګورې اوړه دې خوشحال شي د دې ټولې ادیرې دا مړي په قبرونو کې ناست دي او غوښې ترې غوسېږي لګیا دي که دې ولیدو ټول عمر به روټه یې خوندر نه اوس مې یقین را چې دا خبره رښتیا ده د چا ټول ژوند چې عشق و درد و مینه وه هغه مې درې درې سوه کاله پس په قبرونو کې لیدلې تر اوسه ثابت پراته پنځل لس کاله پسې دا خون بابا په ادیره کې یو راوویستو دغه کار څه و دغه کار دا و چې لوی تاجر و تمام دولت یې د خدای په لار کې باج کړی و پنځل لس کاله پسې راوویستو ما لیدلی و په ږیره کې هغه د لمبا اوبه مو منختې وې همغسې اوس یې په درېیمه ورځ ته راو که نه قبر ټرایي وکړي چې نن یې خښ کې په درېیمه ورځ یې قبر وکړه نه یا به ته لړمان راوځي او یا به داسې بوی در شي چې ټول عمر به روټه یې خوند نه درکوي تجربه ځکه چې زمونږ مثال داسې شو لکه خر چې مردار شي په دیار په شکال کې په دې سرک و خر مردار پراتی نو چې پې تیریږي په میلیونو هغه بوی به درځي بیا مې داسې مړی هم لیدلی دی چې ړومبی تخته یې ترا لرې که نو د دې لیشتې عمره لړمان ترې راووته او درې درې انچای ویښته و پې باندې او داسې بوی شو چې درې ورځې ما نه و بس کلی شو نه مې روټه یې خوړی شو هغه به څه کول هغه به ښځې ساتلې وې او خلکو ته به سپلای کولې دا یې عمل او خپله ښځه ګډه وه چې په کوم خوا به لاړه خوا به لاړه عزیزانو عرض مې دا و چې د کربلا خلق چې و هغه کمپلیټ دین و جنګ دې د پاره و دې د پاره چې زما د نیکه جوړ کړی قانون چې دی یزیده ته د هغې خلاف ورزي کې نو یا به زه در باندې ځان قربانوم او یا به ته ټیکېږي یا به ټیکېږي او یا به در باندې ځان قربانوم او مغه یې وکړه ځان یې پې قربان کړه خپل زلمی بچی پی قربان کړه لسم ورځ دا د ده نمبر راغی آواز ورته وشو چې راوځه چې دی راووتو د تورو په دې منځ کې ګیر شو بی بی زینب د خیمې په سورو کې ورپسې کته نو چې دی په تورو کې ګیر شو نو هغې رامنډې کړې او د خیمې نه بار راووته چې بار راووته امام حسین جنګ په ځای پرېښو بیا ورمنډې کړې
او بیبی زینب د لاس نه ونیو او خیمه ته د نن اکړه او ورته وی چې واورا کتا د خپل پردا او ستر په خپل اراده مات کړو نو خدای به سزا درکړي خدای به سزا در کتا پردي سړی ته د خپل مخ په خپل اراده او خودو نو خدای به سزا درکړي پرون په لسم مارم هغه سړو خزم خیراتونه کړی چې د چا خزه په سرکو ګرځي خپه نشي تاسو دا د کلو خلک چیه کنه تاسو زمون خدا خو سپینه بورکا پس ټیک ده سپینو بورکو والا مالی دي ان راځي سبا له کوچی بازار تم بوزم راځي چې دا د کلو د خزو تماشا وو چې بورکای په کوم ازي او دا په کوم ازي بیا راځي چې درتا پینزو پیرانو کې د خزو تماشې وو خیر جارو به پاس ونی ته لړه کی چې جارون خطا خزه ته وي مبارک شه زوی به دیوشي جارو پاس راځي سید حسن پیر تراشه د زیارت په ورځ چې دلته درته د خپلو کلو خزو تماشا وو راځي زه پټې خبرې نه کوم را سره به یې پرون ما جلسه کوله نو پولیس را سره ما په آرام شي یو طرف ته زه د خدای بنده یم خدای پیدا کړی یم خدای به مې مړ کوي کومه ورځ چې زما د قبر یې په دنیا کې کېدی نه شي ټیک شو خو دا مې ایمان دی چې دې وخت کې دا خلک چې دي چې څه راته حق کاری صرفه به پې ونه کړم که کنځلې ولې نه یي لاس اخلاص او توره تیرا وای موت کا ایک دن معین ہے نیم کی اور راتوں بر نہیں آتی وای د مرگ خو یو ورځ ده چې راځي او زه به مړ کېږم نو د مرگ د غمه خوب ولې ټوله شپه نه راځي خوب ولې نه یو ورځ به زه مرم مرگ ما دپاره مقدر دی ذا جاء اجلهم لا یستأخرون ساعة ولا یستقدمون اجل راشي یو منټ نه وړاندې کېږي او نه رستو کېږي یو منټ سیکنډ نو عزیزانو عرض مې داو چې ما بیا د واده په شپه هم ما د کلو تماشې کړې وای تاسو ټول په ایمان چې په ډیټسن او سوزکای کې زمون خزی بربندی نی ناستی او تمبل او ډولکی ځان سره کینولی قسم په خدای چار صدې ته روان او ما نه مخ کې په ډیټسن کې خزی ناستی وی چې زی ولی دما هغه ډولکی له نور زور ورکو په لاسونو پړکای شو ورو وخت راشي وي دوانه به مینه و بس زور کې خوار شي مونږ ځان لغر کی استا به کم زی دوانه نو بس لاس راکی کنه وي دوانه به مینه و بس میدان اخری پیرانو سره کوا زه پیر میر نیما لار لنډوا قرآن دا ټکې کوي ما بالکل چې ما غوندې پلیتم تاسو راشي چې دوا نه به مې نه وباسي نه قرآن ویلي دي وایزا سألک عبادی عباد لفظ عام الله وی هر بنده چې ما نه سوالي نو فإني قریب زه هر بنده ته ډیر نږدې ډیر نږدې نو زه چې درته دوا کوم خو خدای ته به ویم کنه ٹھیک ده خبره به لږه اوږده شي نو خدای وایي زه در سره ولاړ یم نو ماته خپله وایه که نه نو هر سړی ځان کې اهلیت پیدا کوي چې 24 ګنټې م دا ایمان او تصور وي چې خدای را سره دی زه یوازې نه یم زما الله ما سره دی ډاکټر اقبال یو ډېر خوندناک شعر دی هغه وایي شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو وہ یہ تقوی دار اور پرہیزگار اور ڈیر اگد اگد منزن و کولو والا بزرگ جمیل سے دا شیخ فولاد بابا نوسیا یا خو می پریده چی پا جماعت کم شراب اس کما ما پریده دی جماعت لا شراب و بوتل روڑم و گلاس اس پا جماعت کی شراب پینے دے زاہد مجھے مسجد میں بیٹھ کر جماعت کی می ولی شراب اس کلو تا نپریده زکا چی دا دا خدای کور دے او دل تا خدای دے خواه دا خدای کور دے او دل تا خدای دے اچی بار اس کما دا خدای اس مکا ندا یا ایسی جگہ بتا کہ جہاں پر خدا نہ ہو اگر زیرا تو خیچی چرتا خدای نہیں چتا دس زیشتا نو چی خدای آر گئے نینو بیا پا جماعت کی نم پریدا چی اس کما رازیدانو تاسو اگر دڈمانو عقیدہ مسا تی دم پلار روانی دپڑای باجی غگیگی دلن دلن گڑای دو چی جماعت راشی ولکا جماعت تی نو جماعت سر چپکی چی جماعت نتیر شی بیا رام تو شروع خدای دې کور روان کړه دا جمعه خو څه خدای پکې اوسېږي نه خبر د جمعه ادب کوه دوپړی بند کوه چې جمعه نه روان شي د خدای ادب مه کوه چې در سره روان دی نو دې ته لږ سوچ وکړئ د بی بی زینب ایمان به درته خیم وقتاً فوقتاً چې ښځه دې ته وایي
خزه دیته وای او مونږه د کوی په بلاګان اوریدلی سټیم دې زاد کوی بلا ټکه یاد لرای مخې جمعې له ماته یاد کړي ټیک شو یری تم په اوریدلې یو سره او ملمانه به چراله نو د خزه نه ډیر تنګو خزه نه بچ ملمانه به راله دی به کو تک راو بس او ملمه به نه پرې خو کور کی یو ملمه راغې ډیر معزز دی اوسړه کې خیال کړي چې که خزه تم چې چای مې پخې کا یا روټۍ پخا کا ملمه راغلې اوس مې خزه خخته په لاس ور پسې راوځي څوک کور ته راغلې خزه ته وایي چې خزه خبره خو نه کنه وې نه وې یو ډیر لوی خان راغلې دی بنگلی دی او چمنونه دی او دولت دی او جایگیری دی کدی عزت ولا ورکو نو ډیر څه به راکړي نو خزه خو هم خر دماغ ده کنه ویل خا نو په دې زاړه کور کې مونږ اوسېږو یو بنگله به رانه کړي ویل بنگله هم راکوي خو که تا عزت و ویل الا چرګوړی راونیسه زه میړه یې چرګوړی رانیولی دی لال کړی دی او زرې ولا روټۍ موټۍ او چای مې بار اجره کې دی خان سره ناست دی ورته ویل خان په داسې بلا وخت یم که د دې ښځې نه دې خلاص کړم نو عمر له به دې نیکي منم هغې ویل غم مه کوه چرګ مرګ یې راوړی دی خوړلی دي دا ښځه دې خان وویلې دې سړي ته چې دا په څنګه کور کې مړه اوسېږې زما یار یې په جمګړه کې اوسېږي راځه چې یو بنګله دله درکړم هغه ښځه ورته وایي چې او خان خدای دې ډېر ښه ساته سړي ته وایي چې لږه سوجي نه کوم چې لږ الوا هم ولا وکړم ویل وکړه الوا یې هم ولا پخ کړې ده کډه ته راغلی چې ځو کډه د غریب څه واخو لت کوپړۍ راغستې دي او په یو دوو خرونو یې بار کړي دي په یو یې کټونه یو دوه تړلي دي او پسې یو بکسونه مکسونه ایښي دي او روان چې څه منځې مزل یې کړی دی د خان چې کتلي یو کوی په مخه ورغلی دی خانه کوی کې داسې کتلي دي ویل د قدرت مالکه ته څه لوی خدای چې په کوی کې دې چبن یو باغچې جوړې کړي د ښځې غېږ کې ماشوم و مېړه ته یې چې ته لمونه سه چې زه به ګورم خو چې دې ور منډه کړې ده چې کوی ته یې سر ښکته کړی دی خان رستو نه ټېله ورکړې چې غړم شوی ښځه لاړه کوی ته لاندې او دې سړي ته یې ویل زه مبارک شه د بلا نه مې خلاص کړه سړي ماشوم په غېږ کو کور ته راغی چې شپه شوه ماشوم جاړي چې ماشوم جاړي غېږ کې خیال کړی دی چې که دا ښځه مې په تندر ولګه که هر څومره خرابه وه خو اوس دا ماشوم راته مري نو سهار یې پړی او بوکا اغستې ده او هغه کوی ته ورغلی دی ورکوزه کړې چې ورکوزه کړې چې راکاږي نو خیال به یې کړي چې دې بوکا کې به مې ښځه ناست یي چې راویخېجو چې راخېجولې چې پاس راغلې ده اوس ښځه نه ده یو بله بلا پکې ناسته ده شیشکه غوندې پکې ناسته دا سړی ورته وایي چې څوک یې بېختي وو زه غورځوم دې ویل چې ومې نه غورځې ډېره نیکي به در سره وکړه چې ومې نه غورځې چې راویخېجوله څوک یې ویل زه بلا یم دې کوی کې اوسې نو ویل ولې راوختې ویل پرون یو ښځه راپرېوتې ده دې سپېږمو ته یې راو د خدای قهر ښځه نه ده د خدای قهر دې سړي ورته ویل ښه ده نو اوس خو به ما سره نیکي کوې چې دې بلا نه مې خلاصه کړې زما ښځه نشته واده مې نشته دې بلا ورته ویل چې زه پیری یم زه به لاړ شم د بادشاه په لور به کینم بادشاه به اعلان وکړي چې زما لور نه چا پیریان پاسول دا لور به ورکوم او بادشاهي کې به م څه حصه ورکړم به ته به راشې چې ما له دم راځي به چې زه تا وګورم د بادشاه لور نه به زه پاسم ه به ټیک شي تاله به په نیکام در کړي او بادشاه به بنګله او مزې به بلا تلې ده سی به د بادشاه په لور ناسته ده بادشاه لور باندې اوس پیریان هله دمګري راولئ ملا راولئ دم وکوي نه کېږي چې نه کېږي دی ورغلی چې صاحب ما سره د پیریانو اجازه ده بس دمولو سره به دا جوړی چې دی ورغلی دی بلا ورته ویلي دي چې رالی ویل او ویل بس زه لاړم خو که په بل چا کېناستم نو بیا به نه راځي هسې جن چې ځان نه د دوو دروازو نجومي جوړ کړي تاسو په دې دغه ګورئ په دې دیوالونو باندې دا د نجومیانو اډورټایزمنټ چې کی ګورئ په اسلام کې دا شته پیغمبر ویلي دي من اتا کاهنا فصدقه بما یقول فقد کفر بما انزل علی محمد څوک چې پالګر تراغه ولاسې ورته او خود په دې یقین او کو نو پټی کی کافر عزیزانو بادشاه لور چې جوړ شو مولای را وغوښتو نکای ورته وتړلو یو بنگله ورکړه زه مزې چرچې دا بلا لاړه د وزیر په لور کې ناست چې پاغي کې ناست پاغي اوس پیریان وزیر راغه بادشاه ته وی چې دستا زوم ستا لور نم پیریان پاسولی لګي منکرم راولې بادشاه ورته چې ورشه دړه کې خیال کولو چې دی بلا سره ما وعده کړی دی چې کپه بل چا کې ناست نه به درځم ته به سکی خیر ځه چې ورغلې دی بلا ورته ویلي چې ما چې تا ته ویلي چې په بل چا کې نم نه برازي
نو دی ورته وی چې دل انیم راغلی چې تا د وزیر د لور نه پاسو دل راغلن چې د کوینا غ خزر راوته دا مانه پښتنه وکړه چې بلا چرته د نو ورته دی وخمه وکنه ابلا ورته وی چې دا د وزیر لورم ستا شو خو چې خزه ته نه ونخه هغه د وختي راته یو خان وی چې مولانا سه مرګرتیا خزه زکه نه کوي چې د خزو ته بد وای مال خزه که یو رانه ژوندی پاتې شوه نو د سړي زوی به نه دا زړی نه دي زړی دا باوله لالو اصلي کوټنۍ دا دي راشئ چې د زړو حال درته وښیم کومې زړی چې بورکه په سر کړي او چادرو والا سره روانې د دې زړی تحقیق لکو که چې دا ښځې کوم خوا روانې کړي سیلاب یوړی سیلاب غرق یې غرق دا زړی ما خو درته وایي چې زه ملا یم خو ما غوندې زاغ ملا دې وخت کې به مشکل پیدا کړي ما علم قیافه ویلې ده زه چې د سړي د شکل ته وګورم ما ته دا پته ولګي چې د دې سړي د شکل اندازه څه ده پوندې پېژنم پوندې نو په هغه شپه تماشا وکړئ د خپلو ساده او ښځو چې په کومه شپه درکره وادی یا په جنج روان یې یا ناوې ته نکریزې وړئ په دې خو به پوهېږئ که د معتبرو ښځې په انټرکان کې ګډېږي یا په نشترحال کې ګډېږي زموږ ښځې په لارو کوڅو کې ګډېږي نو فرق څه شو خو د دې هغه وس نشته کینی دا د هغې نه زیاته ډمه ده وس یې نشته د دې خالي تمبل ته د ګډېدو وس دی نو صرفه پرې نه کوي که انټرکان بیمباجو ته یې وس ورسېده دا د هغې نه زیاته پلیته ده د مازیدانو اعتبار ونه کوي ګوره دې زمانه کې په ښځو یو حکیم و حکیم ما په خبرو پوهېږئ واده دې شته غر کې یو حکیم و حکیم هغه چې دا د ښځو حال به ولیدو او کور ته به راغی نو مور ته به یې وایي چې مورې نالت په ښځو نالت شه په ښځو مور به یې بوډۍ غوندې وویل به بچیه بغیر زمانه زه ډېره پاکه بیبي یم ډېره پاکه ویل مورې مه کوه ګورې ویل نه بچیه په لمنه دې مونځ کېږي په لمن زه ملا یم زما په لمنه مونځ کېږي الله هم زما د ګناهونو نه مه خبروه که د بجلیګر ملا د ګناهونو نه خبر شي د اسلام نه به هم توبه وباسي زمونږ ایمان څه دی زبا په دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا زبا په دل کا ہے غل اور سر میں کفر کا سودا چھپائے جا رہی ہے آج کل بت آستینوں میں کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت کہاں اسلام تیری اٹھ گئی وطن سے غیرت بٹھایا کفر کو لا کر نبی کے ہم نشینوں میں زبان پہ دل کا ہے غل پجبا اسلام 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 اور سر میں کفر کا سودا اور پسرونو کے دو کفر بازار لگے دلے پجبا اسلام اسلام اور پسرونو کی تو چل شہر کفر بازار عزیزانو مون کدا متبر آرام توبو نہ کئی پتندر دیو لگی خو بیغم دی زد غریب آرام توب باندی مرم نو حکیم مور تا وی چی مور مکا وگوره ولی نه زه ډېره پاکه یو طالب مسلاتی کو چې څه چلو که چې زما د دې مور دا غرور مات شي طالب به ورکه راتلو راتلو تلو راتلو بوډای سره تعلق جوړ کړو چې جوړ یې کړو بوډای ورته وایي چې طالبه دلته خو زما زوی دی او ستا او زه به څه کوم ما وتښتوه بوډای ورته وایي څه مې کار ومې تښتوه یعنې مټیزه مې کړه حکیم ته یې وویل چې مور خو دې راسره تښتي ویل یا خو تلی هم نه شي په لاره وی راته یې وایي چې په ټوکری کې مې کېنوه وی په ټوکری کې کېنوه او پرې د پاسه مالوچ کېده او طالبه په پلانۍ لارې باندې راځه نو زه به مخې ته درشم به طالب دا په ټوکری کې کېنوله او پاسه یې پرې مالوچ کېښو چې راوی ویسته په هغه لاره حکیم وله مخه راغی ورته ویل طالبه څه دي ویل دي دا مالوچ دي ویل ته کېنه دا ټوکری دی پرې د پاس نه زور کو په ټوکری کې چې کېنه دي بیړه دې غرک تا خو مې زوی چې ټوکرای کېښو او مالو چې تې لرې کړ نو مور یې پکې زیړې سترګې نیولې حکیم صاحب ورته ویل مورې نالت په ښځو ویل بچي اول په ما اول په ما ویل تا خو ویل چې په لمنه مې مونځ کېږي زه ډېره پاکه یم ویل بچیه نالت اول په ما نو عزیزانو ستاسو مخکې چې څوک د نالت ټکې ووایي که نه نو وایي چې اول په ما او زما مخکې ووایي چې نالت زه وایم اول په بجلیګر مولا چې په داسې نالتي ملک کې پیدا دی او پدا سے نالتی قوم کی اسی
ټوله ورځ زما سترګې زنا کوي. ګیري نه دي چې ښځه درته مخکې تېر شه چې کوس پاس ورته دا بوډاګان کور رواني دا د پیشو ورونه دي. وزرې نشته که وزرې دې زړو له ورکې په هوا کې به د مارغانو بیړه تبا کړي. زه خو دوکان کې ټوله ورځ ناست یم که نه چې جینۍ یا ښځه تېره شي دا سپین ږیری به داسې کوس پاس ورته وکړي. زه هم ته دې بد زناور ته اوسو دا یو مې مچ نه ونیم هر څه ورته ګورې داسې خدای قدرت مې کته دیخوا وګوره اوس به مونږ څنګه زبرګان شو چې زمونږ سترګې ټوله ورځ زنا کوي. قرآن څه ویلي دي؟ قرآن ویلي دي قل للمؤمنین یغضوا من ابصارهم وقل للمؤمنات یغضضن من ابصارهن. ای پیغمبره سړو ته ووایه چې ښځه وګورئ نو سترګې ښکته کړئ. ښځه دې ولیده؟ فورن سر ټیټ. ښځې ته وګوره ووایه چې سړی دې ولیدو فورن سر ټیټ. کومې ښځې چې دوکاندارانو نه سودا دي هغې سر ټیټ. ته چې په ښځه سودا خرڅې ستا سر ټیټي. دوکاندار کور وران دی، د سوداګر کور وران دی، د تاجر کور وران دی، د ملا کور وران دی، د پیر صاحب کور وران دی. ورننه وځي دم مې کا پیر صاحب لخته ساتلي ورته وایي چې شا کا به دې کوناټو یې ووهي یو څو لتې. کورونه زمونږ ټوله وران اسلام اسلام نشته. د کافرو خبره ما ته یاده ده پړه مې لیکلې ده. تاسو ولې کفر نه توبه نه وباسئ؟ هغوی به وجدنا علیه آبانا. زمونږ پلور او پلار په دې لار تېر شوي دي والله که نور په سوله پندره پوهېږو. مونږ هم دا اسلام داسې شی دی وجدنا علیه آبانا. مور او پلار هم په دې لاره تېر شوي نور پرې پوهېږو. مونځ نه درځي مونځ نه درځي والله چې دا زاړه اوس در کې یو بوډا راپاسوم چې وترو کې هغه آخر رکات کې تا څه څه وایې راپاسوم در کې یو اوس ماما ته پکې څه وایې؟ وایي زه پکې درې ځله کلخو وایم. الوی الحمد نه راځي وایي هغه اللهمین نه دي له نه ورځي. که چا په اللهم یاده کړې ده نو نشکروکه ولا نکفروکه. دی وایي ولا نشکروکه ولا نکفروکه ولا نشکروکه. چې ولا نشکروکه دی وویل په مانځه کې کافر شو. عزیزانو مونځ نه ورځي قسم په خدای دی زه دا طالبان ما ته راځي. طالبان کوم کتابونه وایي هلکه؟ یوه بله ورځ راغی ویلې جزه د قرت قاري. قرت قاري کوم ځای دې قرت ویلی دی؟ په لاهور کې. سر برمدم شو لاهور کې مال والا دوالین دې زده کړی دی؟ ویلاهو چی مال ته ووایه لکه. نو داسې چل کوي غیر المغضوب علیهم ولا الضالین. دا دې قاریانو ورپسې د ځان هغه نخره جوړه کړې ده. د ای پکې نشته په قرت کې دا هغه وزن غوندې جوړول دي چې دا خلک وایي چې ډېر خوندناک کاري دی ولدوالین. ما ولدوالین په شپږ میاشتې کې زده کړی دی. شپږ میاشتې شیشه به مې ځان سره ګرځول او بار پټو ته به ووتم. په ولدوالین باندې دي چې شونډې وخوځېدې نو غلط ته وویلو دی خو ما ته ګورې ما شونډې خوځي ویښ شه کنه ځمکه دې راکاږه. یو خو دا بوډاګان زما مخې ته بیا مکې نه پړه مې تیار راځي. زما شونډو ته وګورئ ولنغلیم. استاذ وویل سمینه ته یې ووایه تم لویو بزرګانو کې شونډې دي په دوالین یا پتی یا پتوی یا پساد وخوځېدې نو غلط ته وویل پنځې را میدان ته شئ. عزیزانو یا الہی یہ تیرے سادہ دل بندے کی درجائیں کہ سلطانی بھی عیاری ہے اور درویشی بھی عیاری. دین نم ٹوکے جوڑے شوئے مذہب نم ٹوکے جوڑے شوئے دنیا خدا ٹوکے ملک ندم ٹوکے جوڑے شوئے. تب ملک او گورا چے سال دے دو سنڈاگان پن خطی دی خدای دے اس پکے نور خیر او دوارا خکٹی دی غلام ساکم خکٹے دے نواز شریفم خکرے دے اگا سنڈاگانو سال دے ملک جوڑ کرے دے. دلته مونږ د مولاتوب په جامه کې سال جوړ کړی دی چا د خلوت په جامه کې سال جوړ کړی دی. خدای ته وګورئ اخیری خبره مې واورئ زه بیمارم اړه به مې خفه کېدو پلار مې دی خدای وبخښي ډاکتران بیا راوسته څه پوړی بیا راکړې او سات بخوم بیا به مېړه خفه کېدو. یو بوډای ښځه راغله ما ته بچی ته څه بیمار یم اړه مې خفه کېږي. ناغې راته وی داسې وکړه چې زړګي له ډاډ ورکه په خپله زړګي له ډاډ ورکه په خپله
مدام به څوک ډاډه کوي ویشتلې زړو بچیا دې خپل زړه له په خپله ډاډ ګیریا ورکوه په ډاکترانو ته بس اوچت را پاسېدم په دې یو شعر هغه چې ټیک شوی یم تر نن هم ټیک یم نو دا خپل ځان په خپله جوړ کوي مه په ما اعتبار کوه او مه په بل